افغان میرمن په زندان کې اچول کیږي، افغان ماشومان په زندان کې اچول کیږي، سپینګیری د پاخه عمر لرونکو په زندان کې اچول کیږي، او افغانان د زندان ملو تر شا ناوړه ژوند کوي. آیا کله مو پوښتلی دي؟ دوی موږ ته اوور ور باندې ژمنه راسره کړې ده چې نور به دا ځورونې نه وي. ځینې راپورونه حتی د په خلکو د مرګ خپرېږي د افغانانو. څه احساس کوئ من حیث یو سفیر او هغه افغانان چې تاسو تمه لري په اسلام آباد؟ څلورو وړو زغور زه خپله شاهد یم چې دغه کسان دلته وژل شوي دي. له یو میلیون څخه ډېری افغان کډوال تر راتلونکي میلادي میاشت پورې باید پاکستان پرېږدي. او په دومره لنډ وخت کې د دومره خلکو ایستل او په داسې ژمي پر راتګ سره د خلکو له ځورولو پرته نور هېڅ معنا نه لري او دا ناممکن هم ده. کله افغان مېرمنه د پاکستان د زندانونو تر شا ویني او انځور ویني، د هغې زارۍ پاکستاني پولیسو ته ویني، څه احساس کوئ؟ طبعا ډېره ځورونکې صحنه وي، ډېره ځورونکې ده، خصوصا زما لپاره او شخصا دا یو قابل تحمل صحنه نه وي. آیا شمیرې تاسو سره شته چې څومره افغان کډوال په پاکستان کې په زندانونو کې دي؟ شاوخوا 2000 تر 2500 پورې کسان. د اعتراض په ډول باندې خپله څوکۍ یا خپل دفتر وتړئ؟ په پاکستان کې د افغانستان له سفیر سره ځانګړې مرکه سبا شپه 6:30 بجې.